بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو وطنوالو او مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافت اکسل 2019 فنکشن او فارمولو کلاس ته راغلاست. لکه څنګه مې چې تاسو سره وعده کړې وه چې ډېر ژر به تاسو ته د مایکروسافت اکسل فنکشن او فارمولو کلاس شروع کوم. دا د نن د دې کلاس لومړۍ ورځ ده. نو د ډېرو خبرو څخه تیریږم، راځم مستقیم درس ته. دا چې زمونږ او ستاسو کلاس یا کورس د اکسل فنکشن او فارمولو په باره کې دی. د ټولو نه مخکې نن غواړم تاسو سره د فنکشن او فارمولو ترمنځ چې کوم تفاوت دی په هغه باندې خبرې کوم. نو د دې دپاره دلته ما یو ورډ فایل جوړ کړی، دا راخلاصومه. دې کې مونږ سره دوه کالمه دي. اول کالم د فنکشنو په باره کې لیکل شوی، دویم کالم د فارمولو په باره کې لیکل شوی دی. کوم اوصاف چې فنکشن لري، کوم اوصاف چې فارمولې لري، دا ټول ما دلته ذکر کړي دي. نو راځم په فنکشن باندې شروع کوم. what is function یا what are functions. فنکشن څه شی دی؟ Functions are predefined or built-in code in computer to perform specific operations and calculations. فنکشن چې دی دا predefined built-in code دی، مخکې نه تیار جوړ شوی کوډ دی زموږ ستاسو په کمپیوټر کې یا په مایکروسافت اکسل پروګرام کې یا بل پروګرام کې، نور پروګرامونو کې چې موږ سره فنکشن دي. فنکشن built-in تیار مخکې نه جوړ شوی کوډ دی، مشخصه وظیفه او عملیه سرته رسوي. فنکشن زمونږ په کمپیوټر کې، زمونږ په مایکروسافت اکسل پروګرام کې دا مشخص کوډ دی او مشخصه وظیفه سرته رسوي. دا د فنکشن تعریف دی. که چیرې موږ وغواړو په مایکروسافت اکسل کې یو فنکشن تطبیق کو، عملی کو، د هغه دپاره شرایط او اصول څه شي دي؟ rules for applying functions in مایکروسافت اکسل. که چیرې تاسو وغواړئ چې په مایکروسافت اکسل کې یو فنکشن تطبیق کړئ یا عملي کړئ، د هغه دپاره لاندې شرایط وجود لري او دا باید تاسو په مد نظر ونیسئ، په نظر کې ونیسئ. اول دا دی چې all functions must have an equal sign. په مایکروسافت اکسل کې چې تاسو کله فنکشن استعمالوئ، د ټولو نه مخکې باید تاسو ورسره اول مساوي علامه ولیکئ، ځکه بدون د مساوي علامې هر یو فنکشن چې دی دا ناتکمیله ده، غلطه ده. بل دویم چې دی all function must have function دی. کله چې تاسو غواړئ په مایکروسافت اکسل کې یو فنکشن تطبیق کړئ، اول به مساوي علامه لیکئ یا ایکول ساین لیکئ، د هغه نه وروسته به تاسو د هغه فنکشن نوم لیکئ. هر یو فنکشن په مایکروسافت اکسل کې مشخص نوم لري. ما تاسو ته مخکې ویلي چې functions are predefined built-in code. دا built-in code دي، تیار جوړ شوي کوډونه دي، مخکې نه ثبت شوي دي زموږ په کمپیوټر کې، زموږ په مایکروسافت اکسل پروګرام کې، او مشخصه وظیفه یا عملیه سرته رسوي. نو اول به څه کوو؟ د فنکشن د تطبیق کولو لپاره مساوي علامه به لیکو، ورپسې به د فنکشن نوم لیکو. فنکشن نوم باید دقیق وي. که چیرې تاسو د ای په ځای باندې ای ولیکئ یا د ای په ځای باندې ای ولیکئ یا او ولیکئ، هغه فنکشن غلط دی، کار نه کوي. دریم all functions must have two brackets, opening brackets, closing brackets. هر یو فنکشن چې تاسو په مایکروسافت اکسل کې تطبیق کوئ، دریم شرط دغه دپاره دا دی چې هر یو فنکشن دپاره به تاسو دوه قوسې لیکئ، چې اول قوس په نوم د اوپننګ بریکټس یادیږي چې دغه دی، او دویم قوس په نوم د کلوزینګ بریکټس یادیږي. نو دا هغه درې مهم نقاط دي یا اساسي شرطونه دي چې کله تاسو په مایکروسافت اکسل کې یو فنکشن تطبیق کوئ باید په نظر کې ونیسئ. د مثال په طور باندې یو څو مثاله دلته ورکول شوي دي. که چیرې تاسو وغواړئ چې په مایکروسافت اکسل کې دا د نن ورځې دا فعلي تاریخ او ټایم معلوم کړئ، یعنې دا اوس زه غواړم چې معلوم کړم چې دا اوس کم تاریخ ته څو بجې دي، نو مایکروسافت اکسل ته ځم، لیکم مساوي ناو قوس شروع قوس بند. کله چې زه دا ولیکم او انټر کلیک کړم، نو ماته مایکروسافت اکسل موجوده تاریخ او ساعت ښیي یا ټایم ښیي ماته. نو تاسو وګورئ په دې کې ما دغه درې دانې شرطونه عملي کړي دي. اول مې څه لیکلی دی؟ اول مې ایکول ساین لیکلی،
ورپسې مې فنکشن نوم لیکلی دی او ورپسې مې 2 بریکټس اوپننګ بریکټس اینډ کلوزنګ بریکټس دا لیکلی. که چیرې تاسو د مساوي علامه ونه لیکئ په دې فنکشن کې نور ولیکئ دا غلطه ده، فنکشن کار نه ورکوي، نتیجه نه ورکوي. که چیرې تاسو دغه د فنکشن نوم ونه لیکئ ورسره نو بیا هم نتیجه نه ورکوي ځکه اکسل نه پوهېږي چې ته څه غواړئ. او که چیرې تاسو دغه اوپننګ بریکټس ونه لیکئ دا هم غلطه ده او نتیجه نه ورکوي. ها یو شی په نظر کې ونیسئ چې که چیرې تاسو نه دغه اخیر قوس پاتې کېږي په هر یو فنکشن کې مایکروسافټ اکسل دا اټومیټیکلی اډ کوي ورسره، نو فرق نه کوي، دا اټومیټیکلی اډ کېږي او ستاسو فنکشن نتیجه ورکوي. نو د مثال په طور باندې که چیرې زه وغواړم په مایکروسافټ اکسل کې صرف د نن ورځ تاریخ معلوم کړم چې نن کم تاریخ دی، نو لیکم مساوي ټوډے اوپننګ بریکټس اینډ کلوزنګ بریکټس. نو کله چې زه دا ولیکم او انټر کلیک کوم نو ماته د نن ورځې تاریخ کوي. تاسو وګورئ بیا هم موږ په دې فنکشن کې هغه 3 شرایط یا شرطونه تطبیق کړي دي. اول مساوي علامه ده، ورپسې د فنکشن نوم دی او ورپسې 2 قوسه دي. مختلف فنکشن دي موږ سره، مثلا که چیرې زه وغواړم چې د مایکروسافټ اکسل پروګرام کې د A کالم د اول را نه د A کالم تر 10 را پورې څومره عادات څومره هر څه چې لیکل شوي دا جمع کړم، نو زه لیکم مساوي سم دغه نه وروسته بیا قوس شروع کوم او د قوس په منځ کې هغه ایریا یا ارګومنټ لیکم او دغه نه وروسته قوس بندوم زه. نو کله چې زه دا ولیکم انټر کلیک کوم د A1 نه والا تر A10 پورې چې دا وروسته بیا موږ په دې باندې خبرې کوو په تفصیل سره چې دا څه شی دی. دا ټول عادات یا حروف یا نمبر ما دپاره جمع کوي. نو که چیرې دلته اوس مانه دغه قوس پاتې شي او زه انټر کلیک کوم اټومیټیکلی مایکروسافټ اکسل دغه یو قوس چې په نوم د کلوزنګ بریکټس یادېږي دا ورسره اډ کوي او زما فنکشن تطبیق کیږي. نو دا هغه 3 شرطه د دې لپاره که چیرې تاسو غواړئ چې په مایکروسافټ اکسل کې یو فنکشن تطبیق کې باید مد نظر ونیسئ. بله خبره دا ده چې موږ سره په مایکروسافټ اکسل کې 2 قسمه فنکشن دي، یو بلټ ان فنکشنز دي او بل یوزر ډیفاین فنکشنز دي. بلټ ان فنکشنز یا هغه فنکشن چې مخکې د مخکې نه جوړ شوي، لکه مثلا ناو فنکشن شو، ټوډے فنکشن شو، سم فنکشن شو، DDIF فنکشن شو، په همدې شکل باندې مختلف نورې فنکشن دي موږ سره. او بل یوزر ډیفاین فنکشن هغه فنکشن چې د یوزر د خوا نه جوړېږي، موږ تاسو خپله جوړو. نو په مایکروسافټ اکسل کې موږ سره 2 قسمه فنکشن دي، یو یوزر ډیفاین فنکشنز دي هغه چې مونږ تاسو جوړو، بل بلټ ان فنکشنز دي چې مخکې نه تیار جوړ شوي دي. دې فنکشنو کې مونږ تغییرات نشو راوړلی، البته د فنکشن په نوم کې دا تیار جوړ شوي فنکشنز دي او هغه څه رقم چې نومونه دي هغه باید مونږ د یاد کو او وروسته هغه استعمال کو. مثلا ناو فنکشن شو، ټوډے فنکشن شو، سم فنکشن شو، په دې نومونو کې مونږ هیڅ تغییرات نشو راوړلی، نشو کولی چې او دې خواته یوسو یا ان دې خواته راوړو یا ټي په ځای باندې آی ولیکو، دا کار نشو کولی ځکه که چیرې دا کار مونږ وکړو دا غلط فنکشن غلطیږي او نتیجه نه ورکوي ځکه دا بلټ ان کوډ دي. بلټ ان کوډ تیار جوړ شوي کوډونه دي، هغه کې مونږ تغییرات نشو راوړلی. نو دا د فنکشن په باره کې تعریف او د فنکشن د تطبیق کولو اصول او شرایط او د فنکشن قسمونه. راځو دې خواته فارمولې ته. واټ از فارمولا؟ فارمولا څه شی دی؟ Formulas are statement written by the user to perform different operation and calculation. فارمولا چې دا د فنکشن غوندې نه ده، دا بلټ ان کوډ نه دی، دا پری ډیفاین کوډ نه دی، دا یو کوډ دی یا هغه یو جمله ده چې د یوزر زموږ ستاسو خواته نه جوړیږي یا لیکل کیږي. Formulas are statement written by the user. دا یو جمله ده یا یو کوډ دی چې د یوزر د خوا نه جوړ کیږي یا لیکل کیږي. څه دپاره؟ to perform different operation and calculation. دې دپاره چې مختلف عملیې یا محاسبې ترسره کړي. نو فارمولا چې دی دا موږ تاسو خپله جوړو، دا تیار کوډ نه دی، د ضرورت په اساس باندې جوړیږي. بعضې وخت کې موږ د جمع فارمولا جوړو، بعضې وخت کې د ضرب فارمولا جوړو، بعضې وخت کې د تفریق او بعضې وخت کې د تقسیم فارمولا جوړو. نو دا عمده تفاوت د فنکشن او فارمولو په مابین کې. که څوک درنه پوښتنه کې فنکشن او فارمولا، فنکشن دا پری ډیفاین بلټ ان کوډ دی کمپیوټر کې مشخصه وظیفه سرته رسوي، او فارمولا چې دی دا پری ډیفاین بلټ ان کوډ نه دی، دا یو جمله ده، یو کوډ دی چې زموږ ستاسو په واسطه باندې جوړیږي په مایکروسافټ اکسل کې او مشخصه وظیفه سرته نه رسوي. مختلفې وظیفو د سرته رسولو لپاره موږ درڅخه کار اخلو. دا عمده تفاوت د فنکشن او فارمولو په مابین کې. بل قانون د فارمولې دلته ما فنکشن لیکلی، رولز فور اپلایینګ فارمولاز ان مایکروسافټ اکسل.
که چیرې زه وغواړم په مایکروسافټ اکسل کې یو فارموله تطبیق کړم د دپاره شرایط څه شي دي لکه د فنکشن غوندې. دې دپاره موږ سره یو شرط دی او هغه دا دی چې all formulas must start with an equal sign. لکه څنګه چې موږ وویل چې all function must start with an equal sign، دلته موږ هم وایو چې all formulas must start with an equal sign. په فنکشن او په فارموله کې دواړو کې موږ سره ایکول ساین یا مساوي علامه ضروری ده، بغیر د دې نه که فارموله یې که فنکشن یې دا غلطه ده، کار نه ورکوي. نو دا موږ سره هغه شرط یا هغه شرایط د فارمولې د تطبیق کولو دپاره. فارمولې موږ په مایکروسافټ اکسل کې زیاتره د دې دپاره استعمالو. and formulas for mathematically operation is most used. په فارمولې کې موږ 4 ریاضیکي عملې زیات استعمالو چې هغه د جمع عملیه ده یا پلس اپریشن دی یا د تقسیم عملیه ډیواید اپریشن، د ضرب عملیه یا ملټیپلای اپریشن دی، او په همدې شکل باندې د تفریق عملیه یا سبټرک اپریشن. که کوم ځای کې رانه سپیلنګ غلط شوی دغه په باره کې بخښنه غواړم. مثلا که چیرې زه وغواړم چې دوه عدد جمع کړم په مایکروسافټ اکسل کې، دې دپاره موږ سره دغه فارموله لیکم ایکول ساین لس جمع 2. که چیرې وغواړم چې دوه عدد خپل منځ کې سره ضرب کړم، لیکم مساوي علامه اول عدد ضرب دویم عدد، اول عدد ضرب دویم عدد. که چیرې وغواړم چې اول عدد په دویم عدد باندې تقسیم کړم، لیکم ایکول ساین اول عدد تقسیم په دویم عدد باندې. که چیرې وغواړم چې اول عدد څخه دویم عدد کم کړم، نو لیکم ایکول ساین اول عدد منفي دویم عدد. نو دا د فارمولې مثالونه دي. زیاتره وخت مونږ په مایکروسافټ اکسل کې نو په فارموله کې دغه 4 دانې ریاضیکي عمل استعمالو: پلس اپریشن، ډیواید اپریشن، ملټیپلای اپریشن او سبټرکټ اپریشن. نو دا مونږ سره د فارمولې تعریف، د فارمولې د تطبیق کولو لپاره شرایط، او په فارموله کې مونږ زیاتره څه شی استعمالو په مایکروسافټ اکسل کې. دغه لاندې یو بل جمله ما لیکلې، یو بل سټیټمنټ ما لیکلی، او هغه دواړه خواته یو دی. هغه دا دی چې you can either combine formulas and function or functions and formulas for any calculation and it is treated as formulas. څومره یو مهمه نقطې ته اشاره کړې ده. په مایکروسافټ اکسل کې مونږ کولی شو چې فارمولا په فنکشن کې کمباین کو، یعنی په فنکشن کې فارمولا استعمال کو، او یا هم په فنکشن چې دی په فارموله کې کمباین کو، یعنی په فارموله کې مونږ فنکشن استعمال کو یا په فنکشن کې مونږ فارموله استعمال کو. کله چې دا کار مونږ کوو، دغه سټیټمنټ یا دغه کوډ ته مونږ فارموله وایو. که چیرې په فنکشن کې مونږ فارموله استعمال کو او یا هم په فارموله کې مونږ فنکشن استعمال کو، دې ته مونږ چې وایو فارموله وایو، فنکشن نشو ویلی. یعنی مونږ که چیرې په یو فنکشن کې فارموله استعمال کو، مثلا دلته تاسو وګورئ دا یو فنکشن دی دې پورې، دا یو فنکشن شو. خو که چیرې مونږ ولیکو تقسیم پر 2، دا نو مونږ سره دې کې مونږ فارموله هم استعمال کړه، نو دې فنکشن ته اوس مونږ فارموله وایو، دې ته فنکشن مونږ نشو ویلی. لاندې یو بل مثال د ګوره، دې پورې دا مونږ سره فنکشن دی مساوي سم، دا یو فنکشن دی. خو که چیرې ولیکو ضرب 50%، دلته مونږ فارموله استعمال کړه، نو دې ته مونږ فنکشن نشو ویلی، فارموله وایي. نو ځکه دلته لیکلی you can either combine formulas and functions in the functions or functions in the formulas for calculation. کله زیاتره وخت د بعضې عملیو د سرته رسولو لپاره موږ په فنکشن کې فارموله استعمالو یا په فارمولې کې فنکشن استعمالو. نو کله چې دا حالت منځته راشي، نو دې ته موږ فارموله وایو. it is treated as formulas. موږ فنکشن دې ته نشو ویلی. نو دا دوستانو موږ سره د فنکشن او فارمولو ترمنځ عمده فرق یا تفاوت. فنکشن څه شی دی؟ فنکشن بلټن کوډ دی په کمپیوټر کې، مشخص کوډ دی، مشخصه وظیفه یا عملیه ترسره کوي. فارموله چې دی دا بلټن کوډ نه دی، دا زموږ ستاسو په واسطه باندې جوړیږي او مختلف عملی او محاسبې ترسره کوي. صحیح شو. د فنکشن د تطبیق کولو لپاره موږ سره 3 شرطه دي. اول دا دی چې موږ باید هر فنکشن کې مساوي علامه ولیکو، ورپسې د فنکشن نوم ولیکو، ورپسې 2 قوسه ولیکو چې اوپننګ بریکټس او کلوزنګ بریکټس نومیږي. او په فارموله کې موږ سره هم یو شرط دی، هغه دا دی چې باید د فارمولې په اول کې موږ مساوي علامه ولیکو. په فارموله کې زیاتره موږ 4 لاندې ریاضیکي عملي استعمالوو چې هغه جمع، ضرب، تفریق او تقسیم دی.
د مثالونه دي. مونږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې دوه قسمه فنکشن دي، یو بلټ ان فنکشن دی، یو یوزر ډیفاین فنکشن. بلټ ان فنکشن هغه فنکشن دی چې مخکې نه تیار جوړ شي مشخصې وظیفې سرته رسوي، او یوزر ډیفاین فنکشن هغه فنکشن دی چې زموږ ستاسو په واسطه باندې جوړیږي. بله مهمه خبره دا ده که چیرې زیاتره خلک دې کې کنفیوز کیږي، اوس چې مثلا دې ته نه پوهېږي چې دې ته موږ فنکشن وایو یا فارموله وایو، دې ته موږ فنکشن وایو یا فارموله وایو، ځکه دې کې فنکشن هم دی او فارموله هم دی. نو که چیرې تاسو یو فنکشن وکته او یا یو فارموله وکتله، نو کچېرې په فنکشن کې فارموله استعمال شوي دې ته مونږ فارموله وایو، یا په فارموله کې فنکشن استعمال شوي نو دې ته مونږ فنکشن نشو ویلی، فارموله ورته وایي. بیا هم قدرمن دوستانو کچېرې د ستاسو په ذهن کې کوم سوال یا کوم موضوع تاسو ته ګونګی، تاسو کولی شئ ما سره زما د فیسبوک د صفحې د طریق نه او یا هم د یوټیوب د چینل د طریق نه په تماس کې شئ. زه د ویډیوګانې چې جوړوم روزمره دا په یوټیوب کې اپلوډ کوم او په فیسبوک صفحه کې، نو کولی شئ خپل نظریات او خپل هغه کوم سوالونه چې ستاسو په ذهن کې دي ما سره د یوټیوب د چینل د طریق نه او هم د فیسبوک د طریق نه شریک کړئ، تر څو ستاسو سوالونو ته زه وشم کولی جواب ورکړم. نو دا دوستانو موږ سره د نن ورځې درس، البته د فنکشن او فارمولو په منځ کې تفاوت څه شی دی.